دا اسلامی قمری میاشت رومبه میاشتا عربی کی وقت محرم وی او زمان پختانه وقت دا شوری میاش وی سنچ انگریزی میاش دا جنوری نشورو کی گی دارنگی دا اسلامی میاشت دا دی محرم و دا آشوری نشورو کی گی دا دی میاشت دا نور و میاشت پا نسبت لگ فضیلت را غلره او خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم داغی پا خپل بیان کرره نداغی متعلق دتی اسو خبر عرض کو زمارو دا میاشت دا محرم دا شوری دا او دا دا فضیلت یوازی پا اسلام کے نده دا اسلام نمخ کم دا یو برکتی میاشت را روانا وا عربو پا کال کی سلور میاشت دا دیر دا احترام میاشت گانه ده او دا دی سلور میاشت با دیر عزت و دیر قدر کو او اغیط با اشهر حرم وی اغا یو دا زی قیده میاشوا کم تا چی مون دا میانی میاشوایو بل دا زی الحجی میاشوا کم تا چی مون دا لوی اختر میاشوایو بل دا محرم میاشوا کم تی دا اوز شورو دا او سلورم رجب چی مون متزبر گوایو دا جاہلیت پا زمانه که دا حضور پاک نمخ که بم عرب و را دی سلور و میاش تو خیال ساتا دیکی بے جنبو نچا سر نکول دیکی بے اغلاقان و راکیم نکول او دا دی بے دیر خیال و تقدس ملحوظ ساتا حتی چه بعض کافرانو اغیب دا خپلو نیزون اس پنی ویستی او دا چه کم خپل لندیه وی دا غی تارون بے اس پر دل او توری بے پتے کو کہ بند اکلے اویزان دے بے اکلے وی اسے نا جذبات پہ انسان غالبی او چتا پا غلطے کی چا سر جگر جوڑا نشی او نیزی پسی غشی توری پسی منداؤ نوا لکا سرے چے تا تماچی نکال توسی او طرف تو برزائی دک پسی بے کول دا اوش پنے بے دا وصلو نا لرکلے او تے کو کہ بے بند اکلے چی غلطے کی زمون دا لاس نا پچا غزارو نشی او کدپلا قاتل بولا پکوسا کی مخل رانے نصر بے اخکتا کاغتا بے مقابی نکو دونے دا دی میاش پہ احترام کو دا دی دیر لوی قدر کو او دیر لوی عزت دا دی میاش تے فجاہلیت زمان کی کافرانو کو نو گورا زمون پا شریعت کی خدا یو میاش تاو دا بل میاش فرق نشتا دا مسلمان وینا تو یو الحرام دی پٹولو میاش تو کی حرام او پٹولو روزو کی دا مسلمان عزت دا بسرے برقرار ساتی دا یو میاش سر تعلق نلری چی سرورو میاش تو کی مسلمان عزت ساتو پنورو کی بیزتی کوا او یا پچا باندے گزار کوا او دا چا وجود تا دا چا مال تا دا چا عزت تا تکلیف رسوا او دے سرورو کی مر سوا شریعت تا دا مسلمان وینا او دا مسلمان عزت او دا مسلمان مال دا محترم دی او دے تے دا عزت پا نظر کتلی دی او دا دیوین بیزای تو یول او عزت بیزای اغشتل او مال بیزای دا مسلمان اغشتل دے تے الوی جرم ویلے دی او دا دا کال پٹول و میاشتو کے او دا شواروس پٹول و منٹون و گنٹو کے یوشان فیصلہ دی خوچون کے غیر دی سلور و خیال ساتا نو نبی علیہ السلام و صلح سلور و مننے از ما احترام خود طولو دی خود دا دی سلور تاسو فرق کوئے نو شریعت کی دمون طولی منتا برابر دی خود کی دا سلور تاسو منے من طولی منو دام پکی منو دا عزت نبی علیہ السلام دا دی سلور و میاشتو برقرار ساتا دا نور مو دے برقرار کہ بالکل سنکی تاسو را دی احترام کے من بے احترام کرو دا ولی رو دا دا دی میاشت را دی لسم تاریخ تا وجنک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دلی تاریخ دو سیزون بیان کری دی نور سنا دو سیزون یو روجا او دیم پا دیم رس کے خپل بال بچلو خضولا خروزی والکول باس نور قشی پا کی نشتا یہ زمون خلق دی او پا دیر روز باندی اس کو خیر داری وات ختم شو پا خواب پا قبرونو بے با چولے علاقہ دا ولی وی پا دیر روز حسن و حسین شیدان شوی دی یو خو حسن سے ابن دی شید شوی پا دیر روز حضرت حسین رضی اللہ عنہ شید شوی
زمان خلق خود نکوی نو یکتگیو نو دا اوبه دا کپا دی قبره چو نو دا دا جاهلیت خبری دی تگی اغا غریب دا دنیا نتلی دی او قبر دا پلار پا او اوبه دا پلار پا قبره چه دا مور پا قبره چه دا او بال ترسی سو اغیر پا دی خیراتو کا دا دی روز سر تخصیص نلری ار روز تی خیرات که شربت پا چه اس کا او بوس کا اللہ دا دی سوام حضرت حسین رضی اللہ عنہ تورسی خیر اخلاص نانا چی پلے یا اوش پوزدے او پا قبرو مبانی مسوس سوکا چاہی او سوک پی دالا چاہی او پخوا اس نشتا دا مشرانو تا پتلا پخوا دا سخ رواجو خلقو با دندے جوڑو لے او بے تیلو کیا چولے اغیتا بے اور ور تکاو او اغا بے پا ہوا کی وشتلے او پا بل بے سکول بل با دا کوٹی چی سونو تاو خطل ما تا یاد دی زمان شمم نو دا کوٹی پا چت باندی بے پا دوالا لاسا باندی را کی خوزے او دا حسن او دا حسین نمونا بے غشتر یاد دی مشرانو تکن او بل بے سکول شگلول بے کاو او شگلول ختم شو ما شمانو باندی بے سوال کاو وی دا دا حسن او دا حسین تاسو ملنگان یه او دا حسن و حسین سوال نو پا لوخی که دا جماعت نبی راهی لورا آقای پشکری که که خواه او معشوم با آقا پسر که او پا کورونو که با گرده دا نو پا یو آقا راهی بی کلو کلی نو چا با والا پا که غنم چون چا با چینه چون چا با جوان دا شکر لچه دا غری واجو نخده ختم کلی ملنگی او سوال حرام دی کتل پیغمبر زان ملنگ که او کتل صحابی زان ملنگ که دا طول گناه بعد شیرون کی راضی کنا کہ زبا ملنگی افتاد در و ملنگی بکن لے ملنگی دل تم گنا لول تم گنا دا سوال کول پیغمبر علیہ السلام پر مدینہ مناورہ کی حرام کلی دی یواز پتورنگو کنار دے کی سوال کول حرام دی دا موائی کس تا ملنگی مو خیر بگنڈو دا پا شریعت کے من دی خیر گنڈو پا شیرون کی سو کوئی اوکا پا نظمونو کی وئی نو دا شگلول بگنڈے دا خلق بگنڈو شکر دی دا غری واجون خلی پاک ختم کرد دا مری واجو نہ بنے کے دا دو سی دو ندی پکے یاو دا دے روز روجانے والے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے وی دا رمضان دا میاش نہ پس بہترین میاش دا روجے پا نسبت دا دا محرم میاش تا پا بخاری ترمذی کے حدیث دے نبی علیہ السلام مبارک بہترین میاش دا روجے دا پارا دا دا محرم دا دا غینا پس او یو بل حدیث کی راضی حضور پاک فرمائی ویچی چا دا شوری روزی رو جونی ولا دا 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 بخده دا یو کال گناهونا ماف کی دے فیدہ شوا گونا چی سب پیغمبر علیہ السلام فرمائی منگا گا کونو آگے کے بخیر و برکت میں انشان دا یو کال گناهونا دا تخده پاک پا دے ماف کی او دا دی رو جا دا بازی اول فرض و مخ کی بازی علماء وی که دا رمضان سر منسوخ شوا شاہ صاحب نور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ نور علماء لکلی مخ کے دار روجہ فرض ودا شوری حضور پاک تا چلوم بے روجہ فرض شوا نو دا فرض شوا او دا آیت چے خطبہ علیکم السیام کما خطبہ علی اللذین من قبلکم لعلکم تتقون ایام معدودات دا وید دے اشوری پا حق کے دا آیت نازل دے او تشبیح دا نور امتون سر پزات وسط پا دعاو کدہ چنکی پا نور امتونو دا شوری رو جا فرد نو زمان پا امت امخ کی دا شوری رو جا فرد یو دا شوری بعض علماء پا کی عرفم یادی دا عرفی رو جم فرد مخ کی او پا هر میاش کی یامی بیز ورطوئی دری رو جی دیار لسم دا اسلامی میاش تی او سوار لسم و پیندل لسم دا دری رو جی دا رمضان نمخ کی پا من فرد وی او دا پا نور امتونو پرد وی دری پا هر میاش کی دیار لسم اسوار لسم و پیندل لسم دی اسلامی میاش او یو شورا او سوک پا کی عرفان داخل ای نو تولی سو شوی هر میاش کی دری نو بار تین چتیس شپک دیر خدا گا شوی او دا شوری یا ورواز نو و دیر شوی او کد عرفی پا کی سابه نو ات دیر دا مخ کی فرض وی نو چکل دا رمضان رو جی فرض شوی قرآن شریف کی اللہ وی کما کتبا علاللزین من قبلکم دا رو جی پا مخ کی امتنون فرض و پا منگم فرض حضرت شاہ سے ملکی وی یو فاغی سر تشبیدہ او دویم راضی ایام معدودات دا شمیر روزی نو دغه د شمیر روزی وی کنا هر میاش کی دری او عاشورا و عرفا وی رمضان تی ندی مراد لکه دا رمضان روزی پا شمیر ندی اگه کل دیر شو کل یو کم دیر شی اما خصوص شمیر نلری او بل داغی روجو یو حکم هم دا
فمن کان منکم مریضا او علی سفر فمن سنگرے ایاما معدودا فمن جسو لیکی رست راضی چه کم انسان دارو جے پدی رو جو ہے طاقت شتا او که طاقتی پی نشتا ناغی مطالق رست راضی ان پا داغی آیات کی رست راضی چه انسان دارو جی اوننی سی نو خیر دی فیدیا دی والا ورکی رست دی فیدیا ہوگی علی اللذین یطیقونه فتیتن طعام مسکین نور علماء خدا و جلا یطیقونه او یانو تعویلات پکے کئی او شاہ سے بوئینا ویدہ در روجو دا حکمو کہ تال اختیار و طاقت بلے رل رلم شو نستاخ وخا و کروجی نیسے و کفیدیا ورکے در رمضان خود طاقت در رلش نفیدیا بنا ورکے روجہ بنیس نو بیا چلا آیت نازل شو چه فمن شاہد منکم الشهر فلیصمه نو در روجو فرضیت منسوخ شو او مسنونیت و استحباب یصم باقی دی چه مطلب شروع اس دل اگر روجی فرض ندی اس در رمضان روجی فرض دی لیکن اسم کسوک دار روجی نیسی نو سنت دی دری روجی پا ہر امیاش کے دیار لسما سور لسما پیند لسما چه اسم کی گرون دانی سیخا دری روجی یو نیکی الحسنت بیاشر امسالحا نیکی یو پلستا نو لدری سواب دا سمر روجو شو دا دیر شو نو چه ہر امیاش کے تدری روجی نیسی دا سشوا لکا چه دول امیاش تی روجی ہونے والے نو طول عمر دے روجی میں نو دا خیال ساتے پا جمعی کے روجی احسانی دیار لسم دے اسلامی میں آشتے اسور لسم و پیل لسم دا کم وسکی گی دا روجی نیسے او بل دا شوری در و دے روجی نیسے دا یو کال گناہ پہ اللہ معاف کئی حضور پاک چکل مدینی منوری تا تشریف یاو نو دا مدینی یہودیانو بدا روجی نیولا دا شوری نو تا پوسی تے ہو کب وی تاسو دا روجی ولی نیسے وی پدیر وقت اللہ زمان پیغمبر موسیٰ علیہ السلام دا فرعون نا بچ کرے دے و فرعون حلاک کرے دے موسیٰ علیہ السلام بدل چکا دا فرعون روان چو سرد اخپل لخ کر او موسیٰ علیہ السلام سرد اخپل قاق و دریام ورن اللہ و تدا لا رخو دلے وقت نو چیو قتل پا دریام ورن گے وی اخ اللہ دا خوز پا دریام ورن او دغه دی لخکر د فرعون په زور و شور کې مونږ پسې را روان دي څوک الله وی فکر مه کوه ځه په دریاب ورشه چې ورغې وې کونټی دریاب لا یوس کونټی دریاب لا یوړه خو چې دریاب دی په کونټی ټس ورکړه نو خدای پاک په دریاب کې دولس لارې جوړې کړې کولا مزیدار اعلی او دریاب او بی و تشفاف لی تکی سپینی دا شیشه او ی دولس قومونا هر قوم دی پا جدا جدا نارزی او دا غوبی دا سی لکه دا شیشه وی که دوی بانده حیبت نی یو بل اینی چه اغا قومل تروان دی اغال تروان دی او قوا پا که خدای فورا اولا گول از مکه و تا پا دریاب که او چکلا بی ور روان شو چه فرعون سنگرانه نمرگر و چه وی وی زما زور مولی دا التنا چه راخ کارشم دریاب را توشلی دا دا او چالاک او کن چی سوک دونا وی که دا موسیٰ علیہ السلام موجیده دا مون خوب ایمان رو لو دا دما دا دور اوشتے اول تا پتا وی چی یودا لوشتے دا من پیو سوال دا اسینت اسنت جبریل علیہ السلام را گئو پیو طریقے والا اس پا دریاب وردن نکا او چی دا دریاب نیست دور اسیدل نو ال تا کی موسیٰ علیہ السلام سر دا قوم دریاب نووتا اغیو وطل دیمیان درالت بے کونٹے والا بیا یوسا چھے کونٹے یوس یوغلا دا غا سمندر دریاب پر آجوش خود ایک پاک تول غرب در دک پر وقت کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ دا فرعون نا بچ کے سرد قوم او فرعون سرد اخپل تل لخ کر اللہ غرب کو مردار کو ویدا دا شوریر وزوا زمارو وی من زکا یہودیان علیہ السلام تاوی من پلی و دوسر رو جنیسو اللہ خوش آلم اللہ پر رو جا خوش آلی گی رو جا کے دیر روی خیر دیکن پل خواہش دیل خلی دا پار بن دوڑے تر سریر کی گی دوڑے خواندور شیر وجود پی طاقت روی نخرم خدای تا خوش آلم نخ نخوش آلم او بوتا مدل کی گی تگیم دا پی دید ما نفس خوش آلی گی نخوش آلم نفس تا خوش آلم او نو خواہشات دا خد متعلق دا بی تقاضا اغم نفور کم اللہ پی دید ما نفس خوش آلی گی دا دری سی دون انسان متریر جات شوق کی بی او دا تا خوش آلم بس نو پر او جزک اللہ خوش آلی گی نبی علیہ السلام ردو لکا دید دا حضور پاک ردو لکا
دیو نہیں ورتا کہ دروغ وائے موسیٰ علیہ السلام خو پدیر وزن دے بچ شے او فرعون خو پدیر وزن دے حلاک شے بلکہ نبی علیہ السلام اعلان کو وی نحن احق بی موسیٰ منہو اے بے اتباعی من دا موسیٰ علیہ السلام پتا بے درے دوی نزیات مستحقی دوی خی پا دروغ منی من گے پس اچھا منو من گے منو من گے تول تعلیمات منو نوچی سنگ تاسو مخ کے دا شوری رو جنی والا اسے امنی سے نبی علیہ السلام دینا سمالو مشوا دا رج و نکا کہ موسیٰ علیہ السلام واقعی پا دیر وال دا فرعون نسال دا خپل قوم اخلاص شو اور فرعون دشمن خود حالات کا یو تلا مسئلہ مالو مشوا بلتی سمالو مشوا دیو پیغمبر تابیداری کا وال دام تے معلوم اشوا اور درین سے معلوم اشوا دیو پیغمبر پا کامیابے اور دا پیغمبر دا دشمن پا حلاکے دو دا خوشحالے اظہار کو بل تے معلوم اشوا بل دا انسان غٹا خوشحالی دا کی دے پک عبادت ہوتی اختر دے زمان رکوٹے نظر پک دا اختر منس کوم گور اللہ با خوشحالش لوی اختر دے نظر پک قربانی کوم اللہ با خوشحالشی دا مسلمان اختر سے دے ادا دی کہ دا سے عملو کی جدی پاری اللہ خوشحال کی نو جتا اللہ خوشحال کر نو دا خوشحال کن جان خدا سر دی نو تا بم خدا خوشحال دا چه معلوم شوا کہ دا موسیٰ علیہ السلام تابیداری اور دا فرعون پا حلاکت خوشحالی دا دی دا پارا بہترین خوشحالی دا چه دا خدا خوشحال کر مورو جو نیسو دا خبرت معلوم شوا نبی علیہ السلام صحابہ تو دا روجہ مسلسل سنگ کی مخ کی والا اسم دا روجہ نیسے وہ دا وفات نہ یو کال مخ کی نبی علیہ السلام یو اعلان کو یہود و ممنی ولو مسلمانان نو تشبید کافر و سلم ممنون اعلان کو لئن بقیت الی قابل لا سومن التاسعہ وی کا آئندہ کال جم دے پاتے شم نہ ہم ابم وسر نیسب و آئندہ کال علیہ السلام دا دی دنیا نا تشریف یاو دیو جنا زمان فقہا لکلی دی کی آواز لسما بوس نینی سے دا مکروہ دا نہ ہم وسر نیسا او یا یو لسما وسر نیسا خود نہ ہم پیغمبر علیہ السلام تمنا کرے اور رو نو نہ ہم وسر نیول پکار دی نو لدی میاشتے نہ ہم او لسما دور وزر ہو جے دا خو پکی یو حکم شو دوستان کی سم رہے تاسو پخپلا ملی سے او زنانو تا موائے خان فیدا پکی دیر زیادتا دا او دا جمع رجوع تا خو غنیمت باری دا بیلی شوی دے آسان او خشتخ کل احسان غنیمت نا پکی سلیب تا گیتی گی او نا پکی سلیب گیتی گی روزی لن بی دی او گرمی پکی نشتا او شکر دی تاسو خو دیر دا رمضان میاش پر دیر سخت گرمی کنی ولی دا نا در تا آسان دا خلی دیم قبولی کی او دیر دیم پلی توفیق در نو یو پکی دارو جو نیسے نا یوشو دویم پاکی سا حکم دے دا شریعت دویم حکم دا دے کہ نبی علیہ السلام فرمائے من وصا علی عیالہ کہ چا پدی وس پخبل بال بچ باندے فراخ روزی خورا نزل بخدے طول کال فراخ روزی ورکی دا بل حکم اور دا دی حدیث متعلق صاحب دا مرقات ملا لقاری رحمہ اللہ لکلی دی کہ ردی بعض سندونا دا صحت تا مرتبی دی اور بعض دا صحیح مسلم دا شرط برا موافق دی دا مضبوط حدیث دی نو خپل بال بچ لخر و زیور کول پا دیر واس او خپل خزلا او خپل بچولا چه کم ستا پا دغک داخل دی پغیق کے پراتے دی سب اطلب چاہتا چھتا عام عام روز کی روڑے ہیں روڑے خوز دا سر پکور کے دا نام دی پایا یاد کے داخل دا دا چاہ مشاقت چھتا برداشت کے ناغیل سر و زیور کا فراخ مزیدار چھ کم دا چاہ رو جی نلی ناغیل دا غرمی ورکا او کا بالفرد دا چاہ رو جی نی نما خامل ورکا وسع على عياله فراخ روزي ورکو فراخ ستوي لکیگی لکه مثلا بعض وقت دوره کم اینو خلق نیمگلی مالش ترکاری کم اینو خلق پورا مال نشی نا و تکیه دا مخی چه غیوی بس یہ تا فراخ روزی وی دیر اسرافم گناه دی فراخ روزی او خکولی روزی دا فراخین بعض علماء خشتو خکولی روزی اخلی زبط دا میل مستیا دوره والم لکه سلی میل مل چه میل مستیا کئی پا دا غرز دلی خپل کور والا میل مستیا و کودی بچولا او خشتخ کلی لونه پیو خواه دا دو سی دون پا دیر مست که ثابت نی دا حدیث راوی دی حضرت صفیان اغوی وی ما دا پیغمبر علیہ السلام پا دی حدیث عملو کو نو چی سنگ نبی علیہ السلام منتی و نو ویلو اقسی میو منتا لما روزی فراخا نو پا دی می عملو کلو خلی پاک را لروزی فراخا کلو دا دعا عمل شو خرو روجا نہ ہم اور لسما
دا دور وزی او پل سم آورد پل بال بچنا دا کول خواندان و لفراخ روزی ورکول بس دا دو پکی ثابت تینم نور عملون پکی ندی ثابت مبارک روز دا دیر روی پیغمبران او خلق سر خدای پکی خیگیری کردی دی لکه حضرت آدم علیہ السلام توبه خدای پا دیر وز قبول کردی او بعض علماء وی که آدم علیہ السلام ختم دا جمیر وز مولا شورین که خدای را جوزه کر او حضرت نوح علیہ السلام دا کشته چی دا جودی پا غر وز ریده لیوان ناغم پا دیر وز وز او حضرت ابراهیم علیه السلام دا اور نه چې د نمرود دا اور نه خدای محفوظ راو سالم ویم دار وزوا بلکه بعض علماء لیکی و ابراهیم علیه السلام پا دیر وز پیدا شوین دی او بعض علماء لیکی که ابراهیم علیه السلام تا نبوت و پیغمبرین پا دیر وز بلو شوین دی او بعض علماء دام لیکلی دی که ابراهیم علیه السلام تا خدای خپل خلیل وی ایتا دا ما خاص دوسته وی دان وی تاج دا خلت او دا خلیل دا صفت دا ابراهیم علیہ السلام تا اللہ پا دیر وز ورکنے نالوی تاج دے کہ چاہتا خلے پاکوی تم خالص دوستے ستانا کلے او نزدے پا دا زمانہ کے زمان بل دوست نشتا دا طول و نزیات رہتا نزدے اور موسیٰ علیہ السلام کو مدتا ہوئے عیسیٰ علیہ السلام یا اللہ تعالیٰ اسمان تا خیجول جم دے رضا مونگا عقیدہ دا نام پا دیر وز مان دے ایوب علیہ السلام چا خلے دے بیمارے نا جوڑ کرے دے دے پا دیر وز جوڑ کرے دے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام چا دا مئی دا حضرت یونس علیہ السلام چا دا کب دا گیر نا خلے روستے دے نا پا دیر وز یا رہستے دے اور حضرت ادریس علیہ السلام متعلق اللہ فرمائے ورفانا ہم مکانا علیا یو لوی رتبہ والا خدای ور کرے دا مرتبہ اگے پا دیر وز ور کرے دا اور حضرت یوسف علیہ السلام او دا غد پلار او درون ملاقات چی شویو دا مصر چی غیل دا اسمان فرشتین تماشی لگا گلی نم را یو منظر و خشتا نوی اغم دار وزوا بلکه سو پوی که دا یعقوب علیہ السلام سترگی خودی بینا کلی وی دغر وزوا تو کغا یادی یوسف دا یادی چی کمیسی ورا اولیگا او دا دما دا پلار پا مخوا چاوان چې کمی سیور روان کو یعقوب علیہ السلام پل بال بچتوائیں او کور خواندانو چې کمو سر التو وی انی لأجدو ریحا یوسف لولا انتو فنیدون وی کما تسادا نوائے نو زلب یوسف علیہ السلام خوشبوئی محسوسو پیغمبر اغیوی تلاہی نکل فی دولالک القدیم وما قزلی خبر یادے یوسف پخوا مخوری شمی او بکی بیمنی او تو ما قزلی خبر یادے نو چه کمی سی والا رو رو پا مخی و تورو آچو قرآن شریف که اللہ فرمائی فرقد دا بسویرا نو نظره و لگی وی ما در تنه ما لخده اغفو یا ناکره جستاسو نشتا نو سو داوی وی چه اغا نظر واپس ویدا دا شوری روزو تا سنو پکی غط غط کارون شوید یا لوی کارناما پدی که شویده که ظاهر که علمی ظلم هم دی که اغل حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ شهادت دی دیو جنا بعضی خلق لگیا دی پدی روز طور جامعه چی او سوک زانون وحی او سوک پدی روز ویر کئی وی پدی روز حسین رضی اللہ عنہ شهید شویده علاکه دا غلطی خبری دی دا جمعه پا وقت چی علمی عالم وفات شی نو دا جمعه سپیرشوا او کدا سلی بختا و دیتی وایا اوسو صغیر بخت رو دیکن چال اخلی در رمضان اخیری لسو کی شهادت ور کی نو در رمضان اخیری لس وزیس پیر دی او پیدا صغیر بخت رو دی صغیر بخت رو نو در دانو آیو چی در شوری لسم سپیر دا دا سب غلط خبر دا روزو کی سپیری نشتا ملکر دا حسین رضی اللہ عنہ بخت رو چی خدای والا دا سی عظیم روز ورکلا او شهادت خدای روی مرتبه دا شهادت نتاسو خبره دا پیغمبرانو نا پس مرتبه دا صدیقینو نا او صدیقینو نا پس مرتبه دا شهداو نا او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا شهداو متعلق لکی چی ارواحهم فی جوف تویرن خدرن دا شهید شهداو روحونا با پا جنت کے پشنو الوتکو کے بھئی شنے الوتک جزونا او الوتک لها قنادیل معلقت تحت العرش او دا دی جالی دا بدا اللہ دا عرش لاندے بے جس کم دیکھی نی پرانوے باندے
ایئرپورٹ الته کوزیږي او دغه الوتکې به د الله د عرش لاندې کوزیږي د هغې رنوی او د هغې ایئرپورټ دا د الله د عرش لاندې دی خدای سره نږدې نه شو او تصرح من الجنه حیث شاءت وی چې کوم ځای جنت کې راځي خوښ هلته به چکر لګوي او خوراکونه به کوي کوم ځای چې خوښ دا روحونه چې دا وجود قبر کې پروت دی د روح دا مقام دی جنت ته روح لا چې کوم ځای خوښ وي پکې ګرځي او د الله د عرش لاندې ټیکانی دی او قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ فرمائے وَلَا تَقُولُ لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ اَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ ویچے کم خلق لخدے پلار کے مرشو شہیدان شو تیتا مرمو آئے دا جمدی دی تاسو نہ پوئے گے دا جمدی دی او بل دے کہ راضی عند ربهم يرزقون فرحین بما آتا دا خدے پنیز روزی خوری خدے سارا او خوشحال دی بیر معاونہ کے او یا کسان شہیدان شو نو الله تعالی جنت ته ورسول نو الله وته څه غواړي الله چې څه غواړو راکې او مونږ دا غواړو چې واپس دنیا ته ولېږه او مونږ جنبی کا چې بیا ستا په لار کې شهیدان شو حالانکه دوی سره انتہائی ظلم شو قسم چې سره حیران شي ډېر ظلمونه دینے کا حضرت حسین رضی اللہ عنہ سره څونه ظلم شوی دا ظلم انتہا تاریخ نشي بیانه دومره ظلم سړی حیران شي دوه ویا یا درې ویا د نبوت ګلونه بون شهیدان شو وینو کې وتراخېدل خاندان نبوت لا یو بچی ماشوم پکې پاتې شو ډونلاړه د چا د لاسه دا هغه چا د لاسه چې د چې په نیکي ایمان دی دانته مسلمان وای چې زما په پیغمبر علیه السلام ایمان دی دا غي د الله سره ماشومان اطلاق کړل زنانه تو سره د قصې आवाज پاتې شو او د حضرت حسین رضی الله عنه سره پرې کړ او د کوفه گورنر عبید الله ابن زیاد له لګ حضرت زید ابن ارقم رضی الله عنه فرمای وی زو عبید الله ابن زیاد د گورنر ظالم سره ناستو چې د حضرت حسین سره ولا پتاسا کړو اوه تاریخ دا بیان سنگا کئی مولیان دا واقع ذکر کئی سنگا دا اسمان ولی نشلی دا او دا ازمک ولی نشلی دا سر ایوالا پتاسا کی رو نو دیخ کلی دیر خشتا خلقو بیدا حسن سی پت کون نو دیر و بیدو لیب نزیا سر ایو چکاوا دیر پوجانو سر او دیر خلقو سر دا سٹک مندی نی دا چا دا سوتا وی نا چوکا چی بین ایوالا دی پوزی لدا سینا براو ایوی خلق کوئی چیز آخ کولی لی تا سین خ کولی لی حضرت زیل ابن ارقم صحابی فرمائی وی میں چی ظالم مکوا زما دی دا اللہ پا ذات قسمی چی ما محمد مصطفی دی دلی چی دا پوزی آخ کول کرن صلی اللہ علیہ وسلم اوی بے الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ هما ریحان طیب من الدنیا دا زما پا دنیا کی کشمالیان دی کشمالو خلق بوئی که نه بوئی نامو مت خپل لې دلې من بابا می حضور پاک دغه سنا سو تقریر کا او دا دوار ما شومان او مول وتخپل جامع چولې جمعه ترالل نو دوارو نو تین دکو نه خوانل ما شومان د حضور پاک د وفات په وخت حضرت حسین د وو کالو تقریبا حضرت حسن د وو کالو او حضرت حسین د شپږو کال وفات ما شومان را دي تندکونه خوري او پیغمبر علیه السلام در آمنده وی نبی علیه السلام تین نشو تقریر پده پره خواد ورکوس شو دوانه روچت پر یوی پدا یوخ پکی نو بل پدا بل پتون او سوی صدق الله اللہ رشتیا وی دیده انما اولاد اموالکم و اولادکم فتنه خدای رشتیا وی که بچی فتنه دا دادوارا میولی دل که تندکونه خورده و رامنده والی نو تین نشو مورلم روچت مکلل زان سر مکیه قسم دی صحابه وی چې حضور پاک با پا منزه ولارو نو دی بیر اخپو که تیره دل را تیره دل او چی پر رکو بشو ندوارو کندو دی میانس که بدا سی اوڑی دل اوڑی دل او چی حضور پاک با پا سجده پر وطل نو دا با تا پر املا ورسوار شو او نبی علیہ السلام با سر نو چتا او چی خوک نشی دا بچی دوم را مینا نبی آمی تپوسو که اللہ رسولا دا دی سادر کی دی سپرت کردی
سادر اخوا کا نو یو خوا حسن و بل خوا حسین وی دا می دلور بچی پا دی سادر کی پت کی نو لی دی او بیا وی یا اللہ دی دوار و سر زمامین دا اللہ تم و سر محبتو کا مینا و سلام دا بنو قینقا دا بازار نا حضور پاک را روانو نو فاطمی رضی اللہ عنہ کا روان ننوان شی ورا دی وی بچی می سشو بی بی فاطمه والا دوار را وستل تیرای وستل دان تیرا نیز دیکھلن وی اللہ زما دی دوار و سرمین دتا و سرمین او کا دویا والا کرنے او خصوصا حضرت حسین حارس یو سلیو دا غلور خوب ولید نو نبی علیہ السلام لرالا وی شیب یو دیر خطرناک خوب نولید دا سر پیدا وی سو خوب دیولید وی زناستا او استاد وجود نچا دا وقت ٹپلا را پیکلا او زما غیق کی رو گردور تا دا وجود ٹکلا وخا چا پریکلو ما تیرا غلدولا دا سی خطرناک خوب دی وی دا خو خطرناک ننده دیر کل خوب دی وی سین سیب وی دا فاطمی بچی با پیدا کی گی استاغیق کی برا پرو دی تبی پالی وی سمو دا پس دا حضرت فاطمی ما شو مشو او دا دیتو کل خدمتی ماو گورا خوب رشتو لیش او جی سین پیدا شو دی پشابان سن چار ہجری کی پیدا شوید نو نبی علیہ السلام چی خبر شنو فاطمی کرا والا دی وی مال اخبال بچے نا والا نو علی را وستا نو لنبی والا حضور پاک پخید وقت کی بانگ ویو پگس کے والا اقامت ہو رنبی وقت تا نبی علیہ السلام آواز وردن نشو او یہ سنو مم والا خیدے وی حرب حرب پارا بے کی جگلی تا ہوئے وی نا دانوم والا بدلوم دل حسین نو مگدو نو والا حضور پاک پخپلا کی خوند حسین یو صحابی فرمائی حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ وی نبی علیہ السلام لورلم وی چھے ورلم وی ما تو وی حذیفہ خبری میں ندا اللہ رسولہ وی یو فرشتہ اس رائے لہ پلنبیز اللہ اسمان نرکوز شو وی ما تو وی کہ پلنبیز اللہ رائلم ما دا اللہ نی اجازت و غختز زم او پا نبی علیہ السلام سلام اچو پرشتی بید اللہ دا حکم نرکم نشیوان نو ما تا اللہ وی زلال سے اجازت تے سلام پہ واچا وا خوی او خوشخبری مولا ورکا خوشخبری صدا ادا چی فاطمہ تو سیدت و نساء اہل الجنہ سالو فاطمہ بدا جنتیانو دا خضو سردار ہے او دا غیب بچی الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ دا بدا جنتیانو دا زوانانو سرداران ہے وی دے دا خدین اس پیغام مادرو شنڈ میں والا خکلو قسم دا شنڈ او بزان تا بے نیز گیکل نو بنیا ول بے اغا ما شو چی دوین شو نو دا کوفی خلکو اغا پڑی رب بے دردے شہید کا حضرت حسین رضی اللہ عنہ او سر او بید اللہ ابن زیاد لیا ہو نو خلید آغا نم بدل واغشتا سنگے واغشتا دا غا بید اللہ ابن مشکات کشتا یو راوی وی وی پدا خدای یو بل بادشاہ مسلط کا او دی سره د مرګرو مردار کا او د دمش په جامع مسجد کې ولا سرونه غرضول دا سلام پکې پروتو وی د تماشې لورلم وی چې ورلم نو خلق وی جاءت جاءت قد جاءت اغل راغلا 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 بما چې دا سیاد یا د چرال وی چې مې وکتل نو یو مار ده غټا جدها ده ارالا پدی سرونو کی گردی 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 او دا دغی گورنر او بید اللہ ابن زیاد پس پیمو کی وردن نشوا او بیا تی رواتا بیا لغ لغیب شو بیا لک سات پر خلقوی قد جاعت قد جاعت اغدا بیا رالا بیا رالا ویچی میو قتل بیا غمارا روانو اجدہا پس سرونو کی اولی دلا او دا دغی گورنر او بید اللہ ابن زیاد پس پیمو کی وردن او تغیب شو بیا تی رواتا وی سوزل میں دا غسی اولی دلا حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی اوہو اوہو وی اداؤں وی حضور پاک میں پدا سے حالت دلی تھی گرہ و سر مبارکی دا خور لڑی گرہ مبارک او سر مبارک مبار او خور پی دا پاس دا دولے لوتی دی او دیر زیاد پریشان دے و خفا دے او یو شیشہ و سر دا پاگے کے و سر وینہ دا وینہ وی میں چلا اللہ رسول دیر پریشان ہے دا بوتل کی دا سرس دی او دا پا وجود دا دمر خوری ولی پرتی دی وی شہید تو قد الحسین عانفا ام سلمی دا حسین قتل دا تلیوم دا قتل تا ولارم دا دی اسنان
واقعی ظلم شوید تو بندو نوی چی ظلم ننی شوید حضرت حسین رضی اللہ یواز اغسر انہ دیرو صحابہ و سر حضرت عثمان رضی اللہ علیہ وسلم سونا ظلم شوید یو صحابی پا خپلا وی وی کاسمان دا چاپا ظلم شلی دلی او زمکا دا چاپا ظلم شلی دلی نوی دا با دا عثمان پا دا غا مظلومیت چا غصر کم ظلمو شو ام با عثمان شلی دلی ام با زمکا شلی دلی دی خلق و سونا ظلمو نکردی دا پیسو دا پارا او دا اقتدار دا لالک دا پارا دا دو روپو دا پارا سشو اغا خلق اگر لالت چان خلق سشو همیشه پاتی شو دا غیر پیسه سشو همیشه نصیب شو دا غیر بادشه سشو عثمان سی بوتا پا دیوال دا پاس سر رو چت که و تو یه خلقا بیمان یو سو خبره بی مدینه منوری تا چی من هجرتو که نفا مدینه منوری که یو سو پیان خواگو باقی طولی و بطر خیره نو ده یو یهودی کیو نو آغا با مسلمانانو لو با ورکولی پا بایا و چه کل بی علخو او چه بی علخو نو بی ورکولی نو نبی علیه السلام فرماید وی دا پی که چا واقش دو مسلمان تا وقف پا غلب خود جنت ورکی نو ای زلارم او ده یهودی نمی آغا کوی پا بایا واقش دا نو ما وقف که مسلمانانو تا دا ما غشته دی او ی افسوس اگه کوی چه ما غشته دی و مسلمان تا می وقف کرده دی دا اغی و بنن پا ما بندی دی نو دا دریاب ترخی و بس کم خواگی و با پا غریب بنده بادشاو میرو المومنه دا حضور پاک دولونه پی واده بی یا واده و چه وفات شنو بله ولا پا نکاح کلان چه اغا وفات شن بی کمی دری ملور و می موسمان لور کرده نو سو زل دا جنت زیری دوی موتا سوای وی دا جماعتو نو رکوٹیو نو ما خپل ذاتی پیسی را واقشتی خپل ذاتی پیسی او دا جماعت می پی کولاو که وی ظالمانو نن اغا جماعت که ما ماندتا نپریده پا خپل لاس می جول کرده و کولاو کرده می ده او ایچی سالی سوک وجی نی نو پدری وجی دیده وجلو یو دا چی اغا سوک وجی دی قتلی کری نو قصاص که بی نو ما خو سوک ندی وجلو دویم دا چه زنو کی او واده کری وی نو علب وجنه وی زمادی دا اللہ پا ذات قسمی چه اسلام خوسک پا جاہلیت کی میم چه تا زنا ندکلی او دریم سدی چه سالی مرتد شنو وجنه بی وی قسم پا خدای چه مسلمان مرتدم نی ولی می وجنه ای ملیکه وی اگر غریبی دا قرآن شریف دا پاس شید کرد قرآن تلاوت کئی دی پی والا در او یو ٹکی و توی وی ما تا دا مخکول محبوب حضور پاک یو وصیت کرده دی که طالب خدای و کمیس در کئی آغا با دا نخلق و باسی خوب وره ورکی بنا دا خلافت کمیس پا آغا وصیت تنگی مزکی دا تنفره دا سمرا ظلمش حضرت حسین رضی اللہ عنہ سر عثمان حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سر سمرا ظلمش دی آشوره بانده دا آشوره دا محرم پلوم بی تاریخ ام دفن شوه ده گواره محرم نجر روزی مخ که شید شوه ده بازار که روان ده بازار که روان ده او دا مغیر ابن شعبه رضی اللہ عنہ یو غلام و بولو لو احف انگر ناسو اتوی لور نو او اتوی حضرت عمر سبتا امیر المومنین الحمد لله امیر المومنین زما چکم نیک دی مالک میں دی مغیر ابن شعبا نمانا در وزی پیسی دا بے دا غلامانو باندی کار کو چی دون روزی دون دیا پیسی پیدا کمی چا با دیر غلامان ساتھ لی نمانا دیر کری غوانی وی سونا وی دمرا وی دا خو معمولی خبر دا سر گا دا خو تا پیدا کولی چی تخو لواری که بنا پیسی گیتی بس آغا و تا خو دا سا خبر دا دا سا خبر دا یو سلی که اتوی دا خود پیدا کولیشه دا سه دا مرخبره دا بس اغلا که واچوله یو جرنده بدل جولو نیو چاله یو خنجری دو مخیزی جول کن او دا زهر و بیوه لورکلی او دا سار منزل راغی دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ بدا قانونو چه سار منتبع علو دریده چه اقامت باوشن سری مقرر کلو جمع ری رضیاتا وان
نو چې سفونه بنیغ شو په سفونو کې وسړی ګرځیدل هغې وایي صف سفونه برابر دي نو بیا به ویل الله اکبر سفونه برابر شو سړو ورته وي سفونه برابر دي الله اکبر قرت شورو کا او عموما مې د سار په مانځه کې صورت یوسف وی غټ آواز یې ودرو او ناګانه دیره ووت دا مجوسی غلام ده به د اور عبادت کو دی مرئی او په چالی پې یو درې مضبوط غزارونه وکړه یو غزار یې پې په دې ملا وکړ نو خېټې ته د چاړه ووتله وینې چې روانې شوې لرې عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه د مټه ونیو او ځان په دې مخکې کړ لرې د مټه ونیو او دې سړي بیا څه چل وکړ صحابه رانیوه نو څوارلس کسی نور وان څه پکې مړه شو نو بیا وی چې دا بلا څنګه را قابو کو د سره خو دوه مخې د چاړه ده نو یو صحابي په یو کوټ ته پاسه ور واچو ا کوټ کې ګیر پا نو زه ځان له علاوه خو بچ شو گرفتار یې کړ رستو صابونو والا وی وی مونږ نور پوی نه شو خو مونږ ځکه چې رش ډېر جاتو غنا وا او تیارم وو په جمعات کې دومره پوی شو چې आवाज بدل مونږ چې عمر صاحب आवाज خو نه دا خو بل چا شروع شو عبدالرحمن ابن عوف په لندو سورۃ النزل مونږ خلاص کړ دیا کورتا یاو فیوی لو حکیمان طبیبانی والا راغون کرد چاوی خبشی و چه پی والا پخلکی وروارول نو آغا پی تی پخیط رو گتر و زغی پیشو چه نجوری نو زی بی حوش آو نو چه سنگ حوش کی راغی لون بی پا حوش کی راغی وی چوالم وی سیب آغا مجوسی غلام تمو غیره ابن شعبا نو سوی وی الحمدلله که زما مرگ د مسلمان منزگزار د لاسو نشو اگه چا ده لاسو من نشم چی منز کئی قبله تا دا شکر ده که زما پا وجه مسلمان دوزخت لان نشی الله منز کون که دوزخت لان نشی پیدا کم یاو وی دا غدا مغیره ابن شعبا غلام وی دی ظالم تا خو ماسه سخت خبره نو کرده نو بیا به هوشش نو چه بی پا هوش که ناغی نو بیا تا پوست کهی وی منزو شو که نا وی او سیب منزو شو بلا من دون اهمیت داری نو بیا به هوشش نو چه بیا هوش که ناغی نو ای اله ما لو براوله نو زری ولو براوله نی زوی اولانو وی بچی ما تا بوا چه واو دست کم وی بابا وی نده نبیگی تیمو موا دی وقت که زدی مم جید دی مم خوی که تسکول او بگواره بیا سوی گوره ده مون زهمیت تا گوره وی ما تا بچی دین مخایا ما ده خکولی محبوب پیغمبر نه دین زده کرده دی او بوا چوا او بی وطا وا چولی که او بی وطا سنگ وا چولی نو بیا بی حوشه شو ما گور با که وقت یو دل او دسو کی نو بس اغا وقت که بیا طول منزو نکولیش نو چه بیا پرکاله شو پرکاله که را پاسید وی مالا الاخ را که نم وی بابا پا ملاس تا منزو قطع دا خودی وقتی پیشارم منزیه دی وی بچی در تمیو نوی چه ما تا دین مخواه نو منزیو که نو چه منزیو که نو چه آواتوی زن پزی خلیفه و نیسا وی لک صبرو که عبدالله زوی تا وی ورش بی بی عائشه تا وی ورش و تا وی چې زما پلار یو درخواست کوي درخواست دا دی چې ستا په کوټه کې که د ماله د یو قبر ځای راکړه یو خوا حضور پاک دی او بل خوا زما بل ملګری ابوبکر صدیق دی نو که یو قبر ځای دې پکې راکړه لږ غوندې او د دواړو دوستانو سره خښ شم نو څه ښه به خو بچې زور به پې نه کوي او دا به م ورته نه وی چې امیر المؤمنین را لېږلې دې وخت کې دا امیر المؤمنین نه عمر بوته ده عبد الله ابن عمر چې څنګه ورغه او بی بی عائشه ته دا خبر ورکړه او تاسو ولا صحابه قربانی ګوره تا وی عبد الله دا خو ما ځان له خوښ کړو ایمې چې یو خو می خاوند دی حضور پاک او بل خو می پلار دی ابو بکر نو زه مو سره شو ټول مبارک زه دا سو پری دی خو دا چې ستا پلار یې غواړي نو دا مې غته وقف کړ اپا کې خخ کې او ما د مسلمانانو مقبره کې خخ کړې ده نور بی بیان رسد نچه سنگ عبدالله ابن عمر را غی وی بچه سنگ خبر دی رولا وی سید ده خیر خبر می رولا چه تا سنگ خواه خواه رسیو شو وی دا سباو که دی وقت ده جمدیم اصلا نه زما ده وجه نه ده حیا ده وجه نه ده خبر کری که زمانشم دوباره تی تپوسو که
چې مړ شو دوباره ته تاسو کو نو هغه ځای کې وسره دفن کو څومره ظلم دمر لوی کابر صحابي په دغه وهل په خنجر حضور پاک یو ځل روان یو خو حضرت ابوبکر صدیق او بل حضرت عمر فاروق په خي طرف کې ابوبکر نه په خي لاس او په ګس حضرت عمر اولی و جمعات کې او سوي وی ها قضا نبعث یوم القیامت وی قیامت پر ورځ موږ د قبرونو دقه سي پاسو دا اسی دی پولی در طویب نو دا بیه شورا دش پاگو کسانو جو لکلا ویزان نبات شاخ وقت که پخ پل میانس که حضرت علی رضی اللہ عنہ و حضرت عثمان رضی اللہ عنہ حضرت زبیر رضی اللہ عنہ حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ او عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ ویزان شپک کسان شورا میں جو لکلا دی بزان لباد شاق وقت کی او زماز بی عبداللہ ابن عمر بدا سرم ناستی و بادشاہی بزلہ نور کوئے تا تو شپکو کیا ہوکا دی باس مشوری در سر شامل نو درین وزن پس بی آغا دفن شو دا حضور پاک پا گوان کے نو چی پاکم رو دفن شو دا شوری رو بیر وزن واقعی ظلمون شوی دی دیر زیاد حضرت حسین رضی اللہ عنہ سر انتہائی لوی ظلم شوی دی لگنا دیر لوی ظلم دیر انتہائی ظلم لیکن شہید شو ظلم شو اس داغ ظلم دا وجہ نروس خس پی رکی گی نا کنا روز بختاورا و نخدے والا دا روز ورکلا بختاورا روز ورکلا بعض خلق پدی میاس کی وعدہ نا کے نا نا وعدہ کولی سے پدی میاس وعدہ سمان اخو نا لیکن پدی روز کے تو وعدہ کے البت دا شوری در روز روجا دا غیل ترغیب را غلی چه روجا پا کیونی سه نو که پداغا رسو کواده روجا نیسه واده پداغا وجه نکی نو بیا خخ خبره تدی روجی لا وجه نکی دا مسلمانان بپا کی روجا ونی سه زبان پا کیونی سب او واده نکی نو پدی میاش کی نکاح تاول یا روجی نیول او یا پدی میاش کی واده کول دا پا شریعت کس ممانات نداره نو دا دو کارا شو پاکستان سو در پارا نهم علی سبا دا شوری روز و داغی نمخ که روز رو جیر نیول او بل پدی لسم روز خپل بال بچ لا او خضر لکور خواندان لا فراخ روزی ورکور دا ثابت شو روز کم علی حکومت دا گل او دنه اعلان کرده دا گل نهم دا او دنه روز دا لسم دا راتون که گل نهم او دنه لسم دا او زمون دا میاشت چاسه ندی بیرن چاغاج نه کړی دا میاشت ما ته پوس یو ځای دوه نو چې چاغاج نه کړی نو بس دغه به ټکی بیا چا نه دی ویلی البت که چا دا میاشتې ثبوت چا سره یو میاشتې د دې نه مخکې تاریخ کې لیدلی چې د هغې په نیز د اتوار یا د ګل په ورځ راځي د اتوار خو نه راځي خو که د ګل راتله نو بیا مونږ ته ووایه ملګرو ته مونږ هم بیا اعلان وکړو نو دا عمل به کوو انشاءالله ها په سنت او عمل اللہ خوشحالی گی او دا سنت و تابیداری دا دا پیغمبر علیہ السلام دا نزدیکت او دا خدر دا رضا لوئی ذریعہ دا دو کہ چلا من لگ دا نیک عمل توفیق را گی اللہ دا فتنو او فتن نم پامن کے ساتھ اللہ چی دا سمر خلقو ظلمون کردی خصوصا دا حضرت حسین رضی اللہ عنہ سر او دا حضرت حسن رضی اللہ عنہ سر چی دا حضور پاک نوسیری حضرت عثمان رضی اللہ عنہ دا سے نور مقدس خدایا اغا خلق چاہتی دا ظلمون کردی تے دا خیرت اللوی عذابون نصیب کے او دا دغی شہداؤ خدای تاب ورکری خمون پا کمزان شاملو دا جنت دل مقامات حاصل کی او دا اغید آغوینو او شہدتونو دا برکتنا خدای امت مستمر خیر و برکت ورکی یا اللہ کسوک مریضان دیتا من شفا ورکی خدای کسوک قرددارانی قردون اخلاص کی خدای من فراخ روزی رکی خدای زمون دینداری نصیب کی خدای دا دنیا و دا آخرت دا دوار و خیرم نصیب کی اللہ دا بغزیان و دا بغزون و نمساتے دا حاسدان و دا حسدون و نمساتے او دا مخلوق دا شر نمساتے او دا مقدمون دا سخو مرزون و نمساتے او دا اسپتالون و نمساتے خدای تم دا دنیا و دا آخر برکتون نصیب کی او دا دنیا و دا آخر خیرم نصیب کی او کسوک پس ٹنشن او پریشانے کی پروتی خدای آغا والا پا خوشحالے بدل کی دا حاجت مند و حاجتون پورا کی خدای دا زنانو پسرون دا حیو دا پردے سادر واچے خدای مشرانا مبخی ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا ارحم الراحمين.